يا أيها الذين آمنوا وإيمانوا علوا إذا ضربتم في سبيل الله كلتي سفر كويتا سبلا رد لك لدي شان نزولك وقيب نيجي ديري خيوبك دادا چه صحابه کرام په سفر باندې وتی وو په دې کې یو کس د دوی په مخه باندې تیر شو چې ګډې بیزې ورسره وي او په دوی باندې سلام واچو په صحابه کرام نو هغوی ده وایي چې دا سړی زموږ نه یریږي او دې کافر خو د ګډو بیزو بچ کولو دپاره سلامونه اچي نور دی زموږ دشمن دی او دیم د دشمنانو سره دی بس هغه یې مړ کړو او دیسې یو واقعیت به نور شي الله ربالعزت هغه باب کې تربیت کوي د مؤمنانو دا مسلم قتل سره تعلق ساتي دشان د مسلمانانو تربیت عام روان دی چې کله تاسو سفر کوی اذا ضربتم فی سبیل الله فلا رد الله کې جهاد لووته یې کهه صحابه کرام جهاد لره وته فتبينوا نتحقق كوي ده مسلمان تقول په هر ځکه امر ده فتبينوا رابشي په سورة الحجرات ده هرې خبرې څه کوه تحقیق کوه چا کړې ده کله یې کړې ده په څه نیت یې کړې ده ولا تقولوا لمن القى اليكم السلام او مه وایي په باره د هغه چا کې چې واچوي تاسو ته سلام لست مؤمنا چنیت مؤمن موایا غچاتا چې پتا اوس سلام واجی چیرت مؤمن نه محض بس بی تحقیق گمان دی تبتغون عرض الحیات الدنیا تاسو لټی لټوی سامان د جون دنیاوی الله زور نه ورک چې د دې لپاره چې دا ګډې بیزې ترې والی او دا به غنیمت شي بې تحقیقه کار کوئ فعند الله مغانم کثیره نو د الله سره غنیمتونه ډېر دي د الله سره لوی نعمتونه دي هسې دلته یو فایدې ده کې مخکې ما ذکر کړې وه رب العالمین ګورې د چا لحاظ نه کوي په حق کې ګورې اگر کده صحابه کرام دی ورته وی وی سب دنیا نه پاره لګي دنیا هم پکار وا نو د الله سره خوار شي دی تاسو به تحقیق کار وکړه ا دې زنه د فائدې مرو ته چې ورته دنیا سره کله نه کله غټو غټو کندو ته گزار کی نو ډیر احتیاط پکار كذلك كنتم من قبل هم دغشان ويتاسو مخكيد دينا فمن الله عليكم نو إحسانك ولا بتاسو فتبينوا نختحقق كوي إن الله كان بما تعملون خبيرا يقينا لا ديبا غسجتاسو كوي خبردار دا جملة ننا كذلك كنتم من قبل ده بزرك وسات بزرك وسات او رايده كي هر وقت آغا وقت زن ترايده چه كله تي و سلوه ويني وقت پا دينداري كي کمزوره كنا مسخري پوري مكوا كذلك كنتم من قبل تمه كي دي یو سړی ویني په عمل کې کمزور دی کذالک کنتم من قبل یو خو به تکبر نه بچ شي بل د الله نعمت به محسوس کی یو سړی دې ولیدو جاهل دی ته په قرآن او په حدیث پوه شوی څه نه څه مسخري پورې مه کوه کذالک کنتم من قبل ته همدیسې به مخکې دا یو نیم چې دوه ټکي زده کي ځان ورته سمدي
ابن حجر باندې ځان نور کوي او سوچ دی لکه چې د مور د خېټې نه دقه شان راوتی دی. یو وخت کې ورته وایه یو وخت کې تا ته د اسلام د 5000 کان نه معلوم چې هغه ماشومان هم ته معلوم. دغه شان چې څوک ویني یو نعمت ورسره نه وي او تا سره یي كذلك كنتم من قبل. دا بعض مسافریو کی کنه خفه کیږي هنه به بعضو خبرو مسافریو کی لینټری کور جوړ کی سی موټر موټر والی وړو سره موبایلی نجی بیا ایسه غریب دا نو دا وی دا وسو سجوان دی كذلك كنتم من قبل ولزيدي نبي جنم خټو هغه کوټه دی وو راسه سیده بو گنجی جامی بریا چولی وی ده بچو دی رزق نو ولی یه ری آگا وا کذالک کنتم من قبل تدرش هنی مخی فمن الله علیکم ما اللہ ده بانی احسانو کو احسان محض ده اللہ ده نو ده دا آیت من زی پزیر آیت دولی شو دا من یه روی و سالات مؤمنانو مجاهدینو شان ذکر کی ذکر چی خبر روان دا که طول دا جهاد متعلق دا چی دا کم خلق چی جهاد که یو ناس مؤمنان دا یو شان ندی. لا يستوي القاعدون من المؤمنين برابر ندی ناس خلق دا مؤمناننا غير اولي الضرر چی ندی تکلیف والا والمجاهدون في سبيل الله اواك سانچی جهاد کی بلار دلاکی باموالهم وانفسهم فمال نخبلو او بنفس نخبلو دیو شان ندی ناس مؤمنان او مجاهدین اللوی یو شان ندی لیکن دین یو شان شی ما شوم تم پتی دیو شان ندی. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم وركل دي الله جهاد كونك بمال نقبل سرا ونفس نقبل سرا على القاعدين درجة فناس تباندي ودرجة وكلا وعد الله الحسنى أو طول سرا وعدك رد الله خستا يعني ده جنة وعدة. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما أو غركري دي الله جهاد كونك بناس تخلق باندي باجر لويسرا مخي يو درجة غرد وسوي بلو يجر سرا دقا يو درجة چي غرد مجاهدين ده ناس تونا ناغاغا ناس تي چاوی دا عزر دلا سپاتی شوی تي يلاوی جهاد لطلو نو دا دوين مجاهدين يو درجة غورا تي ذكا اللوی اللہ دا طول سر خيست لوز کرده تي او هر چي آغا ناس تي چاوغا بے عزر دي نو دا دوين مجاهدين دير غورا دي اللوی درجات منه ومغفرة ورحمة چی درجی دی دی طرف دلان او بخن دا او مهربانی دا وکان اللہ غفورا رحیما او دی اللہ بخن کونکے مهربانا وسلہ دا کسانو تذکرہ کی چی مکہ کی اسیدو او حجرتی نکو او اکثر دا حجرت او جہاد یو زیرازی ایدوان یو بر سر دیر جور تعلق تے نزل تم تا مجاہدینو پا تذکرہ بسی دا ہجرت مسئلہ بیانی اگوی ہجرت نو کرے بانی جوڑا ولی اللہ رب رزت دا اگوی انجام اگر ذکر کئی چی مؤمنان دا دیس حالاتو نزان ویساد ذکر چی دا آگر زین ہجرت کول لازمی چی کم ذکر تر اللہ بندگی نیشکو ولی
إن الذين توفاهم الملائكة يقينا كسانشي روحنا أخلي داغوين ملائك ظالمي أنفسهم شي ظلم كون كديد نفس نخبل سرا سظلم كرده ها هجرتي ندي كرده قالوا فيما كنتم وي بدوي تملايك فكم كاركي وي تاسو ولم هجرتنك قالوا وي باغوي كنا مستضعفين في الأرض من كمزوري كريشي ويو بزمك كي يرى كمزوري أو خلق كمزوري غنلي أو زمن غوزر أو داو أو دغو قالوا أغوي بوتوي ألم تكن أرض الله واسعة أي نوزمك دالا فراخا فتهاجروا فيها بس هجرت كلبتا سباقيك دلتا دا فايدة دا كي قولي خا دا خبر ديرو زيوني كي مخي ترى ولا ألم تكن أرض الله واسعة دی بازو تے چیدہ معمولی دینداری ہوئے ہجرت خوڑی رکھت عمل دے یہ راگا جو زمان کاکا و ماما ونڈی والانو کیلی والو پلارو مورو نکاو علم تکون ارض اللہ واسع ولی اللہ اس مکا پرا کھنا بل سے کہ ولی اللہ بندگی کڑے ہوئے کھنا ولی سب دا گئیو زیر انجام دا دیو گورا فأولئك مأواهم جهنم نداك سان زيد دوي جهنم دي وساءت مصيرا أو بد دا زيد گر زيدو ها وس آغا كسان تي مستثنى دي چه دا چا وس نرسيدو دا هجرت وس نرسيدو دا كم چي ذكر شو دا دوي طاقت وو ودوي هجرت نده کرده إلا المستضعفين من الرجال مگر آغا کسان چه کمزوری گنلے شوی دیا کمزوری کڑے شوی دی دا سڑونا والنساء والولدان او دا خزو او دا بچونا لا يستطيعون حيلا چه طاقتنا لری دا سچل دوتو ولا يهتدون سبيلا او نبی جنی لارد ہجرت بس ما حضور ہے نگری بانو اللہ چل ورزی دو تو او نلار پی جنی فَأُولَئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُوَ عَنْهُمْ نُدَغَكَ شَانِ جدید چی اللہ بما فیوکی دویتا وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًا غَفُورًا او دے اللہ ما فیکا ان کے بخن کے ومن يهاجر في سبيل الله او اغسوك جي هجرتك فلا ارد لك يجد في الارض مراغما كثيرا وسعا وبمومي بزمكك زيند ارام دير او براخي هذا التعلاوي جي سوكوتو زمك دا الله ستنغ خونده تا پا یوزی که دا عبادت نمان اکڑی شوی نسی چلو کا بلزی تلار شا او چای چی حجرت دا اللہ دا پا روکو نو دے با دیری فائدی عمومی دیری فائدی مراغ من کتی زین دا آرام زین دا سکون دا شام پر اختیاب عمومی پا رزق کی پا علم کی پا ایمان کی ہر سبول اللہ ورکی وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا او سوك جوزي دا كورخ پلنا هجرت كون كي إلى الله ورسوله الله داغ رسولتا ثم يدركه الموت بألان دي كي دلر مرق ومنس كي سشو مرش فقد وقع أجره على الله نيقينا واقيش أجر دا بألا باندي وكان الله غفورا رحيما
او دی الله بخنه کون کې رحم کون کې. دلته ګوره دا خبره بیان شو چې څوک یو کار شروع کی د دین د الله لپاره او په منځ کې مړ شي یا په منځ کې داسې عذر راشي چې هغه د ده د وس نه بهري الله رب العزت دله د دې عمل پوره اجر ورکوي. دا فایده دې ځنه یاده په دې مطمئن اوسه هر کله چې یو کار شروع کړو د الله دپاره که نه او هغه دې اخري سر ته ونه رسو یو داسې سر راپېښ شو چې هغه زما او ستا په لاس کې نه وي نو الله رب العزت تعالی اجر پورا درکے. لکه دې کې دلته دې مهاجر لا دې هجرت کوونکي له اجر ولې پورا ورکوي ذلك چې مرګ دا په لاس کې نه. وإذا ضربتم في الأرض أو كلتي سفرك ويتاسو بزمكك فليس عليكم جناح ننشتي بتاسو باندي جناح أن تقصروا من الصلاة چلن والو كيتاسو دمانزنا. قرى در الله رحم وكرم دي چې کله تاسو سفر کوئ ځکه مخکې د هجرت خبره روانه وه سفر کوئ نو مونځ لنډولی شئ الله ویدي کې څه ګناه نشتی. د حدیثونو نه هم دا خبر راوتې ده یا بیان شوې لنډول د مانځه څنګه دي عادت د رکعتونو کمول د بعضو لکه مازدیګر ماسپخین ماسخوتن څلور رکعته مونځ دوه رکعته ده دغشان لندول دام دی دو منزونا یوزه کول ماسپخین مازیگر ماخام ماسوتن دغشان سپر کی نورم رخصتون اشتی الحمدلله چرا اللہ طرف ناسانتیاد اللہ وی منز لندول اش بعضوی جی مذہب کی نشتی و سوکو ازرمی بینا مطمئن کی گی نو دغه زړه اوس ماته بله طریقه نه ده معلومه چې مطمئن کو کوم زړه چې د الله او د الله د رسول په خبره نه مطمئن کیږي. ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا که تاسو ویرېږئ چې په فتنه کې به واچي تاسو لره کافران د دینه یېرېږئ چې کافران به په فتنه کې واچي یعنی د کافرانو نه یېرېږئ نو مونځ قصر کولی شئ. دلته اشکال له هجرت لږ په زور ووایه خبره دې صحیح ده خو ورو ورو زړه ته دا اشکال لازي چې معنی دا شو چې مونځ اله قصر کولی شي چې کله د کافر نه یېرېږي او چې د کافر یېره نه وي نو بیا نه شي. نو دلته دا یاد کوي دا قید الله دې لپاره نه دی لګولی چې صرف قصر د دې د لاسه کولی شي. دا د نورو حدیثونو د قرآن او د قرآن د آیتونو نه او د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه واضح کیږي. دا قید دلته چې لګېدلی دی دا دغه وخت د حالاتو سره مناسب و ځکه چې په هغه وخت کې اکثر سفرونه چې وو هغه داسې وو هغه د یېرې سفرونه د دشمن یېره خو هر وخت وه که نه. ټول عمر رسول صلی الله علیه وسلم په دې سختو کې او په جهادونو کې تیر کړی هر وخت یېره شتي چې دشمن حمله وکړي ځکه دا قید ولګېدو. او دغه شان تپوس د عمر رضی الله عنه کړی و او هغې بیا دغه ته دا جواب ملاو شو چې دا یو صدقه ده چې الله په بندګانو باندې کړې ده یعنې دا صدقه قبوله کوي د دې تعلق صرف د دې سره نه دی چې ته به د دشمن نه یېرېږې. ان الکافرین کانو لکم عدوا مبینا یقینا کافران دي ستاسو دپاره دشمنان ښکاره